ګورئ 355 وظیفې اعلان شوي دي. دلته تاسې وګورئ دا هغه وظیفې دي چې کوم ادارات ورته په تمه دي خلکو ته چې خلک اپلای ورته وکړي او دوی یې شارټ لیست کړي او بیا له ځان سره یې هایر کړي. ګورئ د اکبر ویب سایټ د پیدا کولو لپاره به تاسې ګوګل ته راشئ، خپل موبایل کې به حتما تاسې کروم براوزر لرئ، هغه به تاسې دلته راشئ وبلیکئ اکبر جابس. دلته په لومړي سر کې به تاسو ته د اکبر ویب سایټ راشي، د دې باندې به تاسې کلیک وکړئ، دا ویب سایټ به تاسو ته راخلاصېږي. ښه د اکبر ویب سایټ ګورئ ما ته راخلاص شو. دلته په لومړي سر کې لیکلي دي چې سرچ اګین. دلته زه کولی شم چې ټایټل ورکړم، هغه وظیفه چې زه غواړم چې ځان لپاره پیدا کړم نو کولی شم دلته چې ټایټل ورکړم او بیا یې سرچ کړم. بل پکې دا هم شته چې یو اداره یا ارګنایزیشن تاسو ته معلوم وي او تاسو غواړئ چې هغه سرچ کړئ، ویې ګورئ چې آیا هغوی نوې وظیفې اعلان کړي دي که نه، نو دا یې د سرچ برخه ده. بله چې دا فلټر جابس دي، تاسې ووایئ چې دغه وظیفې خو چې کوم دلته اعلان شوي دي 355 وظیفې، دلته هم فلټر یې پکې شته چې لیټسټ جاب نه مطلب دا ده چې کوم تازه اعلان شوي دي. بل پکې ایکسپایرینګ ټوډے، د ایکسپایرینګ ټوډے مطلب دا ده چې نن ایکسپایر کیږي، په دې باندې هم تاسې کولی شئ فلټر یې کړئ. خو زه راځم بیرته اویلیبل جابس ته. نو دلته وګورئ تاسو ته د کابل، بلخ ټولو ولایتونو هغه کوم وظیفې چې اعلان شوي دي هغه تاسو ته ښودل کېږي. خو تاسې ووایئ چې نه زه فقط د کابل وظیفې غواړم، نو تاسې به څه وکړئ، دلته کولی شئ چې راشئ بای لوکیشن کې تاسې کابل انتخاب کړئ. اوس به تاسې وګورئ چې د کابل فقط د کابل وظیفې تاسو ته دلته ښودل کېږي. ښه نو په دې صفحه کې چې تاسې فلټر کړه، تاسې پوه شئ چې دغه وظیفه تاسې لپاره مناسبه ده، نو تاسې څه کوئ، راځئ په دې باندې کلیک کوئ. ګورئ دلته د دې وظیفې اړوند ټول معلومات ورکړي دي چې دا په کوم ځای کې ده، نیشنالټي، کټګري، دا ټول معاش په اړه باندې همداسې نور ټول معلومات دلته شته ده. په لومړي سر کې دلته ویلي دي دغه د ارګنایزیشن یا د ادارې په اړه باندې معلومات ورکړي دي. بیا پکې جاب ډسکرپشن ده چې دا باید تاسې دقیق ولولئ، د امتحان نه مخکې، د انټرویو نه مخکې، د اپلای کولو نه مخکې دا باید تاسې دقیق ولولئ. بیا چې کله تاسې همداسې لاندې راشئ دلته لیکلي دي چې وټ وي آفر، تاسو ته موږ څه آفر کوو، همداسې ورکړي جاب ریکوایرمنټ، موږ د دې برخې لپاره کوم ضرورتونه لرو. بیا په آخر برخه کې سبمیشن ګایډلاین ده چې تاسو څنګه کولی شئ دې وظیفې ته اپلای وکړئ. تاسو ته لیکلي دي چې اپډیټ سی وي به راولېږئ، کور لیټر به راولېږئ، ګیټ هب پروفایل به راولېږئ، همدارنګه ریفرنسز دا آپشنل دي پکې. نو دلته لیکلي دي چې د دې پروسس څنګه ده چې وټ هپنس نیکسټ، انیشیل سکرینینګ، ټیکنیکل اسسمنټ، انټرویو ده پکې، فاینل سلیکشن ده پکې، یعنې دوی د هغه خپله طریقه لیکلي. نو څنګه تاسې اپلای کوئ، ورته دغه ایمیل به تاسې له دې ځای نه کاپي کړئ او خپل جیمیل ته به ورشئ، سی وي به منظمه جوړه کړئ، پی ډي اف ته به یې کنورټ کړئ، له هغې وروسته به دوی ته ولېږئ. نو یو هفته یا 2 هفتې به صبر وکړئ تر څو پورې چې ډیډلاین چې کوم ورکړی دی هغه خلاص شي. هغې نه وروسته دوی سلیکشن کوي، شارټ لیست کوي، شارټ لیست نه وروسته تاسو ته ایمیل یا زنګ وهل کېږي او همداسې مخکې دا پروسه بیا تکمیلېږي. نو دا ویډیو د سره حتما لایک یې کړئ، کومه پوښتنه لرئ کمنټ وکړئ او د نورو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ.